بهاولپور اسلامي پوهنتون د بیان شهزاد احمد خالد سره خبرې وکړي. نوموړي د اکتوبر په 14مه مشال ریډیو ته وویل पंजाब में उस वक्त के गवर्नर ने په پنجاب کې د 2020 میلادي کال په اکتوبر کې د هغه وخت گورنر وویل چې اوس چونکې قبایلي جګړې د خیبر پښتونخوا برخه دي او د بلوچستان حالات هم ښه دي، نو ځکه دوی نور د دغو سیمو زده کوونکو ته وړیا تعلیم نشي ورکولی. اوس موږ د بلوچستان 80 او د خیبر پښتونخوا زده کوونکو ته داخلي ورکوو. دا کوټه د بهاوالدین ذکریا پوهنتون او د بهاولپور اسلامي پوهنتون لپاره ده. موږ په 2020 میلادي کال کې فیصله وکړه چې 50% فیس به زده کوونکي ورکوي او 50% به دا دوه پوهنتونونه ورکوي. اوس په 2022 میلادي کال کې دغه زده کوونکو د دې فیصلې خلاف د کیمپس د دروازې مخې ته احتجاجي ناسته پیل کړې ده. دې کې د بلوچستان او قبایلي د ډول زده کوونکي شامل وو. بیا وفاقي حکومت د دې مسلې نوټس واخیست. اوس دا فیصله وشوه چې 50% فیس به وفاقي حکومت ورکوي او 50% به پوهنتون ورکوي. वो 100% दोबारा से जो ये रिजल्ट होने वाले हैं ये फ्री हो गए. د پوهنتون د انتظامی او د وفاقي حکومت دغه فیصلې سره به اوس د بهاولپور په اسلامي پوهنتون کې د بلوچستان او قبایلي ضلعو 14 زده کوونکي وړیا زده کړې کوي. تبصرې، شننې، خبرونه، ریپورټونه، عکسونه، ویډیوګانې او د مشال اونیزې خپرونې زموږ په ویبپاڼه mashalradio.com کې لوستلې، اورېدلې او لیدلې شي. مشال خپرونه ته غوږ ایښته. سلام پښتونخوا خپرونه پای ته رسېږي. خو زموږ خپرونې دوام لري. تاسې له مشال راډیو سره اوسئ.